د همدې خبر د لاس پړولو لپاره همدا مهال د سوداګرۍ او پانګونې د خونې لومړی مرستیال ښاغلی محمد یونس مومند راسره د سکایپ له لارې مل دی. مومند صاحب سلام، مننه چې وخت مو راکړ. غواړم له تاسو وپوښتم، که څه هم تاسو نن په غونډه کې وی او د حکومت له دې اقدام نه مو ستاینه وکړله، له دې اقدام سره به د سوداګرو څومره ستونزې حل سي؟ فکر کوئ چې د دې پور پر ورکړې سره به د سوداګرو لاسنیوی وسي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی سلامونه تاسو ته او ستاسو د تلویزیون محترم لیدونکو ته. د زړه له کومې ستاسو له تلویزیون څخه مننه کوم چې همیشه د افغانستان د خصوصي سکتور غږ د نړیوالو او داخلي وطنوالو پر رسولی دی. زړه له کومې مننه. تاسو ته بهتره معلومه ده چې افغانستان د دوو کالو را په دې خوا څه وخت چې اسلامي امارت پیروزي ته ورسېدی، په افغانستان کې زموږ ټوله هغه خصوصاً بانکي کارونه چې وایي ټولو دا د پل سره مخامخ وکړه. د کرار کرار په سمېدو سره سټیپ بای سټیپ یا زینه پر زینه نن موږ الحمدلله دې ته راورسېدلو چې زموږ هغه پیسې چې وزارت مالیه په خپل یو د یو ایحت له مخې هغه ټوله تشخیص کړي دي چې تقریبا شپږویشت یا ادارې دي چې د هغو په تشخیص کړي دي چې په اولویت کې قرار لري، او دوی خپل یو شفاف میکانیزم ورته جوړ کړی. د هغه میکانیزم له مخې به د خلکو پیسې ورکوي چې دا یو نیک اقدام دی. او زه فکر کوم دا بعضې شرکتونه موږ درلودلی چې هغه شرکتونه ټوله د پلج سره مخامخ وه. نو لحاظه دا به د افغانستان په اقتصادي سیسټم کې یو نوی بدلون راولي او اقتصادي سیسټم به نور پیاوړی سي او خلکو ته به د کار زمینه برابره سي. مومن صاحب، تاسو حکومت ته څه ژمنه وکړله چې څه به کوئ د سوداګرۍ په برخه کې، په ټوله کې خصوصي سکتور د دې پور په ورکړې سره به نور څه کارونه کوي د سوداګرۍ د پرمختګ لپاره؟ تاسو ته بهتره معلومه ده د افغانستان خصوصي سکتور د دوو کالو یا د دوه نیمو کالو په شاوخوا کې په دې وتوانېدی چې د ټولې دنیا سره ارتباطات ټینګ کړي، ټولې دنیا ته خپل انتقالات پولي انتقالات وکړي. او د پلي انتقالاتو په نتیجه کې تاسې په دې باندې خبر یاست چې زموږ بانکو څنګه چې بانکونو پر موږ باندې فشارونه اچولي دي، او زموږ د پیسو په انتقال کې، زموږ د صادراتو د پیسو په انتقال کې زموږ مشکلات تر اوسه پورې سل فیصده نه دي حل سوي. بعضې وخت چې افغانان په نورو ځایو کې د غټ پروژو اقدامات کوي یا هلته کم خریداری کوي، نو لحاظه دغه ځای له خوا څخه ورته ویل کېږي چې تاسو په رسمیت نه پېژندئ. زموږ ژمنه دا ده چې موږ به د خپلو وطنوالو لپاره، د خپلو خلکو لپاره خپل خدمت ته صادقانه دوام ورکړو او کوشش وکړو چې افغانستان په خپله موږ جوړ کړو. که موږ په خپل افغانستان جوړ کړو نه سو کولای چې بل څوک یې راته جوړ کړي. د دې جوړېدو لپاره ټینګ عزم او کلکه اراده پکار ده. نو زموږ هم خپل اراده په دې کې شته، هلکه چې مشرتابه هدایت دی چې د جناب محترم مشرتابه دا هدایت دی چې د افغانستان تجاران زما اقتصادي اسکار دي، او په خپل ځای د افغانستان د اسلامي جمهوریت د امارت اسلامي د ټول رهبری څخه د زړه له کومې مننه کوم چې دغه اقدام یې وکړي، او وزارت مالیه څخه چې په دې کې نستړی کېدونکي هلې ځای وکړي. د زړه له کومې مننه کوم چې دغه اقدام وسو څو د افغانستان خصوصي سکتور هغه چې د مشکلاتو سره مخامخ وه، نیمه پروژې پاتې وې، نیمه کارونه پاتې وه، پیسې پاتې وې، تامینات یې پاتې وه. دا ورکې یعنی یقینا داسې خلک وو هلته چې یوه ورځ د فتحې د مخې پیسې تحویل کړې وې او پیسې قید وې په بانک کې. دا پیسې به د افغانستان په چرخشي په اقتصادي چرخ کې مهم رول لوبولوي، او موږ به کوشش وکړو چې څنګه وکولای شو چې د افغانستان اقتصاد پر مخ بوزو. یعنی دا ټوله د هغه خلکو پیسې دي په دې کې د کارګرو پیسې وې، د انجینرانو پیسې وې. موږ ته څونه دعوې به راغلي چې د یو شرکت پر رئیس باندې پر بیچاره به پیسې باندې وي، او بیا به نورو خلکو عرضې پر کولې. دا خو داسې دی، د دنیا د یو کړي شکل لري. که چیرې په یو ځای کې بندیش راشي نو ټوله بندیش راشي، او که چیرې بندیش نه وي نو هغه نورمال کار دوام لري. انشاءالله دا به هغه بندیشونه چې د دغه ناحیې څخه موږ درلوده دا به حل کړي. د نړیوالو بندیزونو په تړاو کې وغږیږو، افغان سوداګر څومره له ستونزو سره مخامخ دي؟ دا چې هلته د پیسو ترانسفر دی په بانکونو کې او په ډېرو ستونزو سره کېږي، دې برخه کې تاسو له څومره ستونزو سره مخامخ یاستئ؟ او اسلامي امارت سره مو په دې تړاو خبرې کړي دي، اسلامي امارت څه ژمنې کړي دي؟ همداراز نړیوالې ټولنې تاسو سره څه ژمنې کړي دي چې کله به دا ستونزې حلېږي؟ تقریبا یو نیمه میاشت مخه، تقریبا دوې میاشت مخه موږ په ترکیه کې مجلس درلود چې هلته د نړۍ د ټولو مختلفو مملکتو استازي وو چې احتیاطي اروپا په شکی کې وه، امریکا په شکی کې وه،
د اروپایي هادو ځینې سپیران پشکی کوي، نړیوال بانک د نړیوال بانک استاز پشکی کوي، د یونما استاز پشکی کوي، ټول پشکی کوي. موږ ویل چې په افغانستان کې د خصوصي سکتور 40% مشکل حل دي. موږ هغه 40% مشکلات چې موږ لرو هغه په بهر کې لرو، چې د افغانستان پیسې منجمد پاتې دي په خارجي بانکو کې، د افغانستان سرمایه او بعضي په خصوصي سکتور باندې هم، یا د افغانستان پر خلکو باندې چې هغه بندیزونه دي، هغه بندیزونه در اوسه نه دي لري سوي چې خصوصي سکتور د ستونزو سره مخامخ کړي. موږ د دې څخه دا غوښتنه وکړه او خپل مشکلات مو ورسره شریک کړي، هم په مقابل کې دا وعده وکړه چې موږ به ان شاء الله په دې باره کې کوشش کوو. تاسو ګورئ یو جدي مشکل چې موږ ډېر لرو دا د په بندرو کې زموږ مشکلات او په نور کې، ودا ټول موږ سره شریک کړل او غوسه خپل دغه همکاري وغوښتل. د سوداګرۍ او پانګونې خونی لومړی مرستیال ښاغلی محمد یونس محمد، مننه چې موږ ته مو وخت راکړ.